ستا رابطہ و تعلق د خدای سره پیدا شي او دا غزور او جلال او جمال سره د تعلق پیدا شي نو نه خو به بل حسن ته وګورې نه به بل دولت ته وګورې نه به بلې بادشاهي ته وګورې په خدای قسم چې د هغه د بادشاهي خوند ستا پړه کې راشي دا د دنیا بادشاهان به درته ګیدړان ښکاري داسې یو بزرگ بادشاه ورته وایي وی راضا وی څه چل دی وی زه دا خپله نیمه بادشاهي تاله درکوم نیمه بادشاهي ماله راکړې ویلی هغه ورته ویل دروغ نه وایه بادشاه ورته قرآن وخوړل چې زه خپله نیمه بادشاهي تاله درکوم تاسو په ایمان ووایئ دا جومات کې چې ناست یې لکه ته وایه تا کالیه چې دلته دا بادشاهي خو لوی شی دی دا وزیران نه دي دا زمونږ دی چې دی درته وایي چې د خپل وزارت کې داسې مشیري درکوم پنځه ویشت زره ګامه اوب به ووهئ که نه تاسو نوم داسې وایي که سمیع توب به م ووهئ چې یا الله دا ورځ زده کړمه چې وزیر صاحب ماله مشیري راکړه مونږ به کوم داسې بزرگ اوس ځان ته وګورئ او چې د چا خدای سره لګاو وو هغې ته وګورئ بادشاه ته وایي چې نه یاره دا تاسې هغه ورته قسم وخوړو چې زه نیمه بادشاهي تاله درکوم دی ورته وایي چې چونچه ترې سنجري رخ بختم سیاه باد در دل اگر بود هوس ملک سنجرم اے بادشاہ د توري چترای غندې دې زما د بخت مخ تور شي چترای توري زما د بخت مخ دې د توري چترای په شان تور شي درد اگر بود هوس ملک سنجرم که زما په زړه کې بستا د بادشاہ هوس وي نو مخ مې تور شه ولې ولې دی ورته وایي ځان دا که یافتم خبر از ملک نیم شب ځان دا که یافتم خبر از ملک نیم شب ما ملک نیم روز به یک جو نمی خیرم اے بادشاہ زاغه د نیمې شپې په بادشاهۍ چې خدای خبر کړی ما زما دې په خدای قسمی کستا دا د نیمې ورځې بادشاهۍ په یو اوربش باندې والما د نیمې شپې اوس تاسو به وایئ چې د نیمې شپې بادشاهۍ څه ته وایي حدیث کې راځي د ابوهریره روایت دی چې الله ما یلیق بشانه سچ دا غشان په نیمه شپه کې د دنیا اسمان ته تشریف راو او ملائکو ته وایي چې زما او زما د بندگانو منځ کې چې څومره پردي دي دا لرې او الله په دغه وخت کې آواز وکړي چې څوک شته چې دې وخت کې څه وغواړي او زه یې ورکم او په دغه وخت کې د الله والو سره به ملاقات یو جلب وشي نو بزرگ ورته وایي چې د نیمې شپې په خوند خدای زه خبر کړی ما ستا دا د نیمې ورځې بادشاهي والله که په یو اوربش یم اوس هغه حسن چې چا لیدلی نو د دنیا د بادشاهو حسن پسې به لاړ شي لکه رحمان بابا وایي چې په ښایست زما د یار نه دي خبر څوک پخایستان زما د یار نه دی خبر څوک چې خبر شي پرې به نه دی دغه در څوک
زما دیار حسین چالی دلی نده که چاولی دو والله که دا دل چادر تورشی نازی دانو پا خواهیز زما دیار ندی خبر سوک که خبر شی پریبا ندی دا غدر سوک دا خدای درونی سی دا خدای لمنونی سی خدای تروجو شی خدای سر دیلی لگاو تعلق پیدا کئی نو رب العالمین نو رب العالمینو تو غور چا غستا تربیت پا کم رنگی آیو گڑباو گڑی سرولی دا موسیٰ علیہ السلام زمانہ وا اور ادھر یوں چدا سی اور خدا اشتا سی لاتولا دنیا جو اکڑی دا سڑیر زیاد خستان دے نگر دے دو اس گڑے چیلے پزے پریخی دی چی یا اللہ تا بچر دے چلک خود غار باس یا اللہ تا بچر دے چلک دے خل کو یا اللہ تا بچر دے زمان دے گڑو دیر خطائی دی چلک در ماندے اس کو یا اللہ تا بچر تے اس طرح شوہ بیڑے چلک دی چاہتی کم شپن دے کم اکل غندے موسیٰ علیہ السلام تیرا پیغ شوہر تے جو کافر دا سوے کہ ہر لفظ کی جدے اللہ محتاج ثابتے او اللہ دے احتیاج نے منزح او مبرا دے تو دیکھو تے کافر شو وی چی کافر شو میرے وی جی دا مو خوش پیتا کالا ہو شو چی دا دا وظیفہ کو موسیٰ علیہ السلام ورطوی جی شپیتا کالا ہو شو چی بیختی ہو دے آگا گڑی مڈی فضیع بریخی اولار تو کندہ کی ولٹا سملاس تو اول خدا نزد سخا بارم چی تچنگا خدا چنگا یاد دولگوار ما بہو اللہ کا پتر و مال چی پا بنی آدمو که با یا خستا گوندی بنی آدمی دا با خدای اینو نو موسیٰ علیہ السلام تا وحی ہوش وحی ور توشا چی اے موسیٰ ما دید پارا دنیا تلے گلے چھے مانا یاران جو بات ما دیلہ لے گلے او کتا ما دیلہ لے گلے چھے ما سر خلقو یارانا پیدا کر اشپون خود ما یار آسمان نا خبر والا اس اندازہ کا ہے دشکن کا ظاہر الفاظ دے کفر دی وہ چزرے دے کفر نہ دے نو فائدہ پہ سکتا تاسو خیال رہا معزیزان و عرض میں دا کنو چھے معاملہ تولا دڑو دا تولا معاملہ دے گیرے نہ دا معاملہ دے حج نہ دا معاملہ دے پٹکی نہ دا معاملہ دا چوہے نہ داؤ دا جمعے نہ داؤ دا خلوت دا ٹال فراڈ آؤ دو کر کہتا سخیالو کئی بازے صاحبان دا سی پٹیدار پٹکی ہوئے دا سی دری قسمیں کٹکڑی لیدے لیندی دا سی پٹیدار ہندے دا گئی پا دیدے رہا اس نے پا دیدے دا شہدری دا سی دا حکری ہو گئے ناسے لپٹان کری معاملہ دا ظاہری روپ جوڑے لینا دا معاملہ دا زردہ ان اللہ لا ينظر الى صوركم اللہ ستاسو شکلوں تنگوری چھے چادر خر تاک پاٹ کے شکل جوڑ کرے نا
الى اعمالكم او نستاس عملون تقولي شافذي راوسته ده او سيبه ندريش بو ختم ده والعرض دي وفيدهم لقيا ده غاز غز جور ده هاني دي عمل تبنكو قولي ستا لا ينظر الى صوركم ولا الى اعمالكم ولكن ينظر الى قلوبكم الله قولي ستا سزرنه دي تقولي چه دمام تعلق ستا تزرك اتسدي ناجدانو خبره ده زرده او زر تشغه زر نخده اکور پکار لکه مولانا روم وی چه بخدا کسی نا امرا بخدا کسی نا امرا بشگاف جان بیرون کن بخدا شگاف جائے برون کن کہ درون خانے تو دیگر چکار دارا کہ درون خانے تو بخدا قسم زمان دا سینہ اشلا اور زمان زلد بار رو باسا بیا میڑے سوری کا او دنن پا کیوں گو رہا دنن دزل پا نکتا کیوں گو رہا خدا آیا زمان دنن دزل نکتا چی دا پستا کور دے نوچستا کور دے پستا کور کی دا بل چا سکار دے چی دنن رہش بل چا سکار رب دے دا خدا ایک جب آبا دیت سکے دی زبان حق نے سنائے مصطفیٰ کے واسطے جب آبا دیت آر وقت دی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم درود شریف دل دیا حب حبیب کی بیا کے واسطے زردن دا حبیب کی بیا دکھا تو خب سجدان کہیں تندے بے لگے پزمکر سجدہ کرنا ہو تو یوں کر سر خدا کے واسطے اور دل مصطفیٰ کے واسطے سجدہ چھوکی نو تندید اللہ نہ سوا بل چاہتا لگول کفر دے تندید اللہ خدا تا لگولی خضرب دی جناب محمد الرسول اللہ یہ صحیح قسم و خور چھکما آغا درود نوے چھکم درود خدا تا دیر محبوبی نو پا ما دے خدا پدرے کانی طلاق او سریان شو چی درودینا خودیر دی اس کن درود تاسے گئے چی خدا تا میر محبوبی راغل امام ابو حنیف رحمت اللہ علیہ دلی دے وہ غرب نم دا سی قسم دے خوڑے لے خدا میں طلاقی اغیر امنس کی چی کم درود دے دے دغی نو چب درود اور بلشتن ہے دعوان بس خدا بد طلاق نہ بچ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید ٹھیک شو نو سر بدی خدای تی او زر بدی جناب محمد
معجزانو خبر دلدا خبر د ظاهری بیروپیت ندا او د ظاهری رنگ کم ندا خبر دلدا اس دروجی مقام ولی تم رو چکتے پتول عباداتو کی حج نو چکتے منز نو چکتے زکاة نو چکتے نو دروجی مقام اچت ولی دے زکا چھ حج کی ریاکاری رات لیش دکش کی دیشی تا حج دے بتا رکے چھ خلق راتا تشوئی لكن جو حاجة تاكلوا الحاج كنو الحاج بلان خان او چلا عمره امر سرق عمره للارشي دي روجه كي دير دي ايو تنوية سنة تلين انت دي روجه كي دي روجه ما پہ دير مزي داري دارا زي اي خدا يلي مال پوروان كي دي روجه ما دي تسي دي او چراشی تازه گیر کلکی پا کراچه که با داسه خواه مخرا روانی دل اس پارشی کی حج کی عمره کی زکاة کی منز کی ریا رات لیش منز دیده پارکه چی یرا خلق داونوی چی دا بیلماز ده خلق داونوی چی دولت ور ترده رو حج اونو خلق داونوی چی زکاة ور ترده رو پیسے اور سرڈیرے اور زکاتے اور بھی خلق دی کریا رات دیش اس تاسو دا جماعت کی جو زمرہ خلق ناس کی تاسو ٹولو رو جدا تاسو اے بیمان چی یو سرے دا جماعت کی مخامو غسل خانہ با دی تننواتی دا اردس یا استنجا پتے نیت باندے دننو دے لگے ابو اس کرے چاہ تا پتہ لگی چاہ تو خبری گی یاد بار لگی پکوڑی یا روٹے واغستا پٹی تلاڑے پزان دے سادر واجو لو چیز متیادے کو میں پکوڑوں سر دے روٹے ہو پڑا نہ جی اور پٹی نرا پاسے اور روان شکلم لگے پاکے کچھا تھا پتا لگ اچھا تھا نچتل اور جا پتا خویش اور داغیب پاسے تو انہی سے نو معلومی گی دا چه دا خالص دا خدای یارا دی دا پزرکی او خدای دا پارا دی نیولی نو ذکر اجرم اللہ دم رو چت مقرر کرے دے چه دا تولو نیکو ثواب با دا ملیکو پلاس ور کرلے کی گی او دا روجی ثواب با اللہ پخت اللہ سبانے گی اجرم ذکر دم رو چت یو حدیث کے دادے چه انا اجزی بیهی دا لفظ اجزی زد اجزا ورکو یو لغت دا حدیث کی دا لفظ راغلے دے اصوم لی دا انا اجزی پا زیبانے انا اجزا بیهی اجزا اجزا دا مانا دا روجہ زمان دا و عجر بے زفق اللہ سرکم یہ خدا روایت انا اجزا بی ہی روجہ زمان دا او دروجی پا بدل کی با انا اجزا بی ہی دروجہ دار تا اللہ وی زور کرنے کی گا یعنی ستا دیا روجی پا بدل کی با اللہ وی زی بدل یعنی زبستاش اللہ اس دبی خن خدا اللہ تتلگی جس طرح بھی پکیشی کر دنیا کے خود تکلیف تھے روجہ اس دابیانا روجہ ماتے دیکھیں دعا کارا کوئی یہ خدا جد روجہ ماتی ٹیم کی آزان شروع شی بچی طول کی نہیں اور دغا رکھ کے دعا ہو چھ دعا ہو گئی دغا رکھ
کی کستا سو خیال کرے پیو صفت کی تاسو خدای سره مشابه شي دې باریکې پوهې دین مستی په څیر د نورو د خبره په ویلو کې ما ته وګورې په دغه ټیم الله خوراک کوي ټول وایي اوبس کی نا چیس کی دارو غزونو توزا پخلا خوری جمع نا اس نچسنگ اللہ دے دے تولو سی زنو نا پاک دے آغا سے تولو سی زنو نا پاک اور استان تیرا دیکھو جی نستا مشابہت را گئے تدی صفت انہوں کے خدا ایسا نو خدا تا نورم نزدیش میں چھے نورم دا دسش میں چھے دسش میں دا وقت چھے چھے نا خدا در سر داسی دے وایا چھے چھے آگا در قبلی گی تا سفیان گا نو طول کینی اور جماعتی لٹن کے دعا ہو گئے اور لو دعا داؤں کی جو خدا داخرت لار میں صفا کی دا دنیا دا پریشانوں اور دا دنیا دا فتنوں نے دامان کی اس آتی اور داخرت لار میں صفا کی دا دعاؤں کی کہا دعا خدا تڑے رہا مقبول ہے بیا ملائک تا حکم شرائی چنن دا ہر روز ساتون کی پر و جماعتی کے تو زما در رحمت یا یو ساس کے ہوگا چھے دے در جماعتی خون نورم زیاد چھے نو دا ملائکو ڈیوٹیانی لگے دریوی دا مسلمانان اور جماعتی کے دا خدا در رحمت ساس کی کے وہ سہایا کی حتے پر بکتا رکھتا ہے یا د سگریٹ غمی در سرا یا د مال کی غمی یا چلم غمی یا بل سب بلائی کل مولا تا پہ کنزلے مرائی دی ماتا تا ننا دو بانگ تا کیا گڑائی تا بوئی خیال امرا گئی جی تا پدی ایک کہا رکھتا ہے آل تستا دعا گانو تا چلتا فکر خیال امرا گئی ماں دا اوخ کی جماعتنوں کے لئے داندھونا چھے سمرا خلق پوئی کر دا اکثر نہ پوئی دا سے بکی گڑے اس خلق با دروازہ کی ولی ردد دی بطار شریف تا بگور چھے دے با اس کل ادر احم گے دا سے کی ودا سے اسمان تن بور تب وہ چھے دا سے ماہر فلکیات تے چھے بس آسمان جو اردت پا گتا راکن کرے دے وقت دا تمانن کی نا خدا دے خوار کر دے خوار ٹیم تا بمگوری آسمان تا بمگوری خواہ آسمان کی جسم رش پر روخی جنو بانگو ایل پکار تو دے دیر بیتالہ گردی نسے بیتے زاننا بیتے تاو اسی ٹیم شلے یا بانگو خلقی پکار رکھتے لین گو رہے آزان ضروری ملے چی مولا بانگ نہیں کرے نہ روجہ بند ماتے یا چی بانگی نہیں کرے نہ تبا دشمنے نہ بندے نا وقت لازم دے داسمان دی کنارے تو چی نور پلیزی اور داسمان پا دی کنارک دس پین تار ہوندے تور تار پیدا شی بس فوراً رو جماعتوں پکا حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ فرمائے چھا اللہ دے رحمو کی پاغا امت باندے چھے پرو جماعتی کی تلوار کئی اور پرو جی بندوں کی تاخیر کئی اس دیوخ کی خوراک سکاک اغا تر پیجو بجو پر کی دیکھ
سهر تر پنزو بجو دلتا دادا اخوند روزا سیب مسیح پاکم پنزو بجی بانگو نشو وزر بی شنشا جی شنش سپردا بی ایک انے هنر آگا ہے جلو سپیکر لٹت واقعی ہو پی شروع کی بلدا چاہم با جاہل سرے نکی تاسو گو رہے دی جماعتنو کی اکثر جاہلان بانگو نوی اشہد ان محمد رسول اللہ محمد وہی کنوی بدا امامانم دا اکبر باچا لکان دی خر تبوی ارگالا بانگو ہے وہ پا دیر امنے جدا خر